سورة ياسين ياسين دي مكة مكرمة كي نازل شوي دي وهي 83 آية وبديك 3 آيات دي وخمس ركوعات وبديك 3 ركوعات دي على سورة فاتحة مقبول دفاق وقلو منزول كي وسورة ياسين اللهم تعسان كي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم صدق الله العظيم سورة ياسين آيات نمبر 1 اتلسم رکو دوشتم سپارا صفحہ نمبر 60 دا سورہ یاسین دے سورہ یاسین تا دا قرآن مجید چڑھا ہوں میل کی دا ہر یو چیز تا پارا خپل زڑا دے انسان دے اپر رما دے روان دے زناور دے دا پخپل رما دے روان دے ڈاکٹران بندت علم مڑی ہوئی چکله د زړه تړکن دا مدري دی ویره دا انسان څه شو دا مرفو ډاکټر ته کلم یو بند مخامخ کیږي اور دی وی چې دا دمن د زندګي اثرات شنو اول ول په زړه باندې لاسي دي او چې کله ډاکټر هغه یو د مریض کسانو ته وی چې دا مر شو نو په ری وت لاسي دي ویره په زړه زړه کار کوي نو څنګه د انسان په بدن کې اصل شیز هغه څه شی دی زړه دی نو داسې د قرآن مجید زړه هغه څه شی دی سورې یاسین دی دا مونږ یاد ساتو د قرآن مجید زړه څه شی دی هغه سورې یاسین دی سورې یاسین فضیلتونه ډېر زیات دي مختصرا سورې یاسین د جایز مقصد د پاره چکوې دي شي جایز مقصد د پاره نبی اللہ رب العزت دغه صورت د برکت هغه جایز کار به پوره کړي او دې کې بیا صحیح عقیده صحیح تلک یقین پکار دی سورہ یاسین ته یاسین ولې ویل کیږي نمبر 1 وجه په ادا ده چې په صورت کې هم یاسین ټکی دی نو ځکه دغه صورت ته کوم دی نو یې تل دی سورہ یاسین نمبر 1 دویم دا یاسین ټکی دا د حروف مقطعات نه دی ماته زه د ویلو د قران مجید په نن دي سورتونه دي او په هغه په نن دي سورتونو په ابتدا کې حروف مقطعات دي نو په هغه سورتونو کې یو سورت سوره یاسین دی او دا یاسین ته کې دا حروف مقطعات دي حروف مقطعات څه دی ویل کیږي دا د الله تعالی او د نبی صلی الله علیه وسلم په منځ کې دراز د نیاز خبرې دي په دې باندې الله تعالی او حضور علیه الصلاۃ والسلام به خپویږي دویم قول پدی کې دا دی دویم قول پدی کې دا دی چې دا یاسین ټکی دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام نوم مبارک دی یاسین نوم دا یاسین ټکی دا د چا نوم دی دا د حضور علیه الصلاۃ والسلام نوم دی د دې معنی مطلب پدای شي یا سید البشر یا سید البشر سید وی لیکي سردار تا نو یاسین دا جکم دے دا دے مانش والا سردار و زمو کا سردار سوکتے نبی صلی اللہ علیہ وسلم لدے مانا بدا چیسی یا سید البشر اے دا مخلوقات سردار اللہ پخبل فرمائی والقرآن الحکیم انکا لمن المرسلین بے شکت دا پیغمبران نے او علی صراط المستقیم اے دا مخلوقات سردار تا پسیحی لارماندی السلام علیکم پوش پہ یو ټکی پکې یو بول پکې دا دی چې یاسین ټکی دا حروف مقطعات دي د دې صحیح معنی او د دې صحیح مطلب دا چا ته پته ده الله دا او دویم بول پکې دا دی چې دا یاسین دا د چا نوم دی یاسین وی لیکيږي سید دا او سید مطلب دی سردار زموږ سردار څوک دی نبی صلی الله علیه وسلم د دې معنی مطلب بداشي شي یاسین البشر اے دا مخلوقات و سردارا دا اللہ قرآن ما دے قسم خوری
چې ته د پیغمبرانو نه او علی صراط مستقیم اے پیغمبر علیہ الصلات والسلام ته په کومه لار باندې پنی لار باندې نو دا خبره و بدی کې یادی ساتو. یاسین سوره یاسین دا د خپل د زندګۍ د ابتدا معمول وګرځوي. د دې طریقه به دا وي بنده چې کله سحر لمونځ ته راپاڅي نو صحیح طریقه یې دا ده چې سحر لمونځ نه پیل اول کوویلی شي. که د سحر لمونځ نه پیله بنده دونه وختي نه شي راپاڅېدلی نو د سحر لمونځ نه پس سوره یاسین ویل پکار دي. وي د دې فایده به دا وي د دې فایده به دا وي چې ټوله ورځ الله تعالی به دې بنده سره ملګری وي. تکونو کې غټه فایده ده نو الله تعالی چې د چا سره ملګری شي او الله تعالی چې د چا سره ملګرتیا وکړي نو تاسو بیا په خپل وګورئ او الله دې موږ تاسو ته په دې سوره یاسین په ویلو باندې توفیق را نصیب کړي. یاسین الله ورسوله اعلم بمراده. یاسین یعنی یاسین صحیح معنی او مطلب الله رب العزت او حضور علیہ الصلات والسلام ته معلومه ده. والقران الحکیم اور قسم دې دې قران باندې الحکیم چې دا حکمت والا دی. الله چې په خپل یو خبره وکړي نو هغه کې هم تاکید وي او الله رب العزت چې کله بیا په یو شی باندې قسم کړي نو په هغه کې بیا نور هم تاکید راځي. الله په دې قران باندې قسم خوري چې زما دې قسم دې په سم باندې په دې قران مجید باندې چې دا قران مجید د سر ته د حکمت والا دی. په دې کې کوم دې علم خبرې دي په دې کې د حکمت خبرې دي. انک بیشک نبی علیہ الصلات والسلام ته لمن المرسلین لپیغمبران نه یې. نبی علیہ الصلات والسلام ته په خلکو نسبت کولې ودا دروغجن دی چا به وته ویل دا مجنون دی چا وی نبی علیہ الصلات والسلام نعوذ باللہ من ذلک بدا جادوگر دے. نبی علیہ السلام په دې خبر ډیر خفه کیدلو الله ولې تسلی ورکړي چې یاسین اے د مخلوق سردار والقران الحکیم او زمانه قسم به قسم باندې په قران باندې نو د دې قسم ته کوم دی جواب قسم څه سی شو. انک بیشک نبی علیہ الصلات والسلام تو لمن المرسلین لپیغمبرانو نه ای علی صراط مستقیم او ته په لار سم باندې تنزیل العزیز الرحیم او نازل شوی دی دا قران مجید د غالب چې مهربان دی. لتنذر قوما دفار دې چې تغیر به هم قوم ما انذر آباؤهم چې نه دې ورولې شوی پلاران د هغې فهم غافلون پس دوی غافل دي. لقد حق القول بشك ثابت اشوا خبر الله رب العزت على اكثرهم فاكثر قدوي ماندي فهم لا يؤمنون بس بي ايمان نروري. إنا جعلنا بشك مونغ اجويدي في اعناقهم ذي بسرونك اغلالا تقنا فهي الى الاذقان يا هغا ترزنو پوری دی فهم مقمعون پس دوی سرونا پورتا کری دی و جعلنا امونگا جور کری دی من بین ایدیهم ددوینا مخی سدن یو دیوال و من خلفهم او ددوینا رستو سدن یو دیوال فا اغشینا هم بیا پت کری دی مونگا دوی فهم لا یبصرون پس دوی نبینی و سواءن علیهم او برابر د پدوی باندې اانذرتهم که نبی صلی الله علیه و سلم ته کو یل وی دوی ام لم تنذره یا نه یل وی تدوی لا یؤمنون دی ایمان نروری انما تنذر بشکت یراوی من اتبع الذکر هغه سوچ پیر وی ته وی د نصیحت و خشی الرحمن و یدیگ در رحمن بالغیب بردو و بشیره و زیر و کهریتا بمغفرت دبخن و اجر کریم و در اجر تعیزت والا دی و آخر دعوانا الحمدلله.